که خو مرګری خو ته راوسته خو ګور شرمولونه کی نه لا لا جی خبره کی دغه گزاره وکم پا یو خبره تا کومه دنه خورزو او کسی راته کی خودل او خیمه ته وکړو رزلک ځان کنټرول کا لا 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 جی خبره کی مکمل کنټرول وای ښا رضا السلام علیکم وعلیکم السلام ملمانو خوخو یای کنا ایرا مودا پاس را لی الحمدللہ بس مصروفیات کی پدا گوانے لگ لیٹ سوپ مرگریا الگا دا سوپ تے دے ہمونے پی جان دو دا میں پیشو روڑ دے کنا نازبین روڑ میں دے آخا ملمانو اس پایا سوپ گرم بس کی لالا گرم بخی گوئے آخا پش پیشت چاہ دے لڑاڑا ڈکا چاہ رہا والا خالی رہا نشے شرمونو دیو شرمولو مڑا چطر بوتلو لائک نہیں آرا مرے کے بسکٹ خالی عجیب کر دی ظالم بچے سے چلو کا بسکٹ میں ان کو تو لا دا سوائے لکھ سبروں کا